د پاکستان لومړی وزیر عمران خان وايي پاکستان په افغان سولې کې خپل رول ادا کړی او هیله لري چې د سولې په اړه پیل شوې خبرې بریالي شي. عمران خان دا څرګندونې د چویلې سره په ځانګړې مرکه کې کړې او ویلي په افغانستان کې سوله کولی شي چې د سیمې او د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي ودې لپاره زمینه برابره کړي. ده ویلي په افغانستان کې د اوربند لپاره هڅې روانې دي او هیله لري چې دا هڅې بریالي شي. سمره چې زه په هیګم په افغانستان کې د اوربند په لور خبري روان دي او هیله لرم چې دا اوربند تر سره شي ځکه چې افغانستان سلويخ کال په تراژدي کې تیر کړ او افغانان د دې توقیخواله قرباني شوي. نو هیله لرو چې د طالبان او امریکا ترمنځ خبري بریالي شي. طالبان امریکن ټاک سکسید اند ود د نیو ګورنمنت ان پاور اف افغان ګورنمنت اگین اف کورس پرزیدنت غنی بینګ ری الیکټډ. عمران خان وايي پاکستان د افغان سولې په خبرو کې خپل رول لوبولی او دوی د دې خبرو ملاتړ کوي. عمران خان د یوې پوښتنې په ځواب کې چې آیا پاکستان د افغانستان او د هند ترمنځ د اړیکو په اړه اندېښنه لري، عمران خان وویل چې افغانستان یو خپلواک هیواد دی او کولی شي چې له هر هیواد سره اړیکې وساتي. خو وايي د پاکستان امنیتي ځواکونو په تیر کې اندېښنه درلوده چې هند د پاکستان پر ضد د افغانستان څخه ګټه اخلي. have relationship with anyone. افغانستان یو خپلواک هیواد دی او کولی شي چار هیواد سره اړیکې وساتي. زمونږ اندېښنه دا وه چې زمونږ امنیتي ځواکونه تیر کې داسې احساسول چې هند د افغانستان له خاورې وختل چې په پاکستان کې تر وروستي بریدونه وکړي. همدا زموږ لویه اندېښنه وه. افغانستان ریلیشنشپ از بټوین د ټو کنټریز بټ اټ اونلی افیکټس اس وین we feel that india uses afghanistan to have terrorist attacks within pakistan. de pakistan de sadr azam da afghan suli pada da sargandawani pa da se hal ki kawi chi ladi urandi de de hewad de baharani char wazir sha mahmud qureshi qatar ta de wartak par mahal hilamandi khodalewa che de islamabad pa hamkari de suli de khabaro pa mat da afghanistan karkech pai tarasi dun ke de